څېړونکي وایي په پاکستان کې د موسمي بدلون د بدو اثراتو د لاسه په اوو زرو کې 800 نه زیات ګلیشیرز یا واورې ګټان ویلې شوي او که په راتلونکي کې دغه ډول نور ویلې کیږي نو دا به یو لوی زیان ورسوي. دوی وایي د ګلیشیرز ویلې کیدو له امله د کر اوبو او خوړو خوندي کولو کې مشکل راپیخیدای شي. که دا کلایمیټ چینج وګورې د دې اثرات خو به پوره دنیا کې دي که همګه صرف د پاکستان او پاکستان کې هم صرف زه د کی بی خبره وکړم نو کی بی کې دې اثرات داسې بدې حواله دي چې زموږ سره ګلیشیرز دي زموږ کوم ماونټینیس ایریاز کې دي دا ګلیشیر چې دي د واورې دا تودې دا ډېر زر زر چې دي میلټنګ سټارټ شوې ده دي زموږ سره چې کوم زموږ اریګیشن زراعت چې کومه سلسله ده هغه انډس ریور سره وابسته ده زموږ په انډس ریور کې د اوبو د دغه ګلیشیرز نه روان دي. نړیوالو ادارو په خپلو راپورونو کې ویلي پاکستان د نړۍ په هغو لسو هیوادونو کې شمارېږي چې د اقلیمي یا موسمي بدلون د بدو اثراتو ښکار دی. پوهان وایي په موسم کې بدلون د خراب اثرات د پرمختللي هیوادونو په پرتله د پاکستان په څیر وروسته پاتې هیوادونه زیات اغیزمن کوي. خو وګورو نو زمونږ سوسیدونه چې دي هغه پوره دي لکه زمونږ لیجسلیشن یعنې قانون سازي زمونږ پوره ده زمونږ پالیسي د هر یو دغه لپاره شته دی دغه شانتي ادارې زمونږ شته دی صرف یو کمی دی د هغې امپلیمنټیشن دی یاره دا اوس مونږ دې له عملي شکل ورکو نو هغه چې انشاءالله وشي نو بس دا ټول سیسټمونه ټیکېدی شي او چونکې پاکستان لپاره خو ډېر ضروري ځکه دی چې پاکستان په ټاپ لسو ملکونو کې دی په 5 نمبر باندې د ولنریبلټي کلایمیټ چینج ولنریبلټي لحاظ سره. څېړونکي وایي د نړۍ په تودوخې کې د شتمنو هیوادونو برخه زیاته ده او پاکستان په دې کې 1% نه هم لږه برخه لري خو بیا هم د دې بدو اغیزو د لاسه هر کال متاثره کیږي. دوی وایي د نړیوالې تودوخې او د دې خرابو اثراتو د مخنیوي لپاره په منظمه توګه کار کول پکار دي. چې کوم ګیسونه کوم اخراج کیږي د دغه فوسل فیول د کویلا یا ګیس پټرولیم د څومره سیزو دومره د جی جی یا گرین هاوس ګیسز با ماحول سره جوړي ټمپریچر به زیاتیږي بارونو سیستم به خرابیږي او دا اوس چې کوم تاسو ګوره دا سیلابونه چې راځي دا ټول د دغه جی جی امیشن د وجه دغه به مونږ کنټرول کوو میټیګیشن میئر لزو کې اډاپټیشن لزو کوو ورک کوټ سکیل لزو کوو غټ سکیل هر سړی خپل رول پلی کوي الله به ماحول بچیږي. پوهان وایي باید پاکستان د بارانونو اوبه خوندي کولو په لړ کې زیات ډیمونه جوړ کړي بوټي ولګوي او د ګیسونو اخراج کابو کړي نو دې سره به موسمي بدلون د خرابو اثراتو څخه د پوري مخنیوي وکړي شي. فرید شنوارای وایس اف امریکا دیوا پېښور.